سلام او وخت مو په خیر. خو ګوز د کوون کو خدای دې وکړي چې تر دې مهاله به مو خو وخت تیر کړی وي. خو ګوز د کوون کو نن هم راځو خپل نوی لوسته چې نوناسم لوسته نوناسم صفه دا او عنوان مو هم د ادب کلمه ده. زه په تاسو ته د ادب کلمه ولیکم چې د لکوم تور څخه ترکیب شوی تاسو به را سره ووینئ. خو ګوز د کوون کو دا هم د ادب کلمه ده چې زه تاسو ته په نسته لیک خط لیکم. الف دال او دا مهم ب هغه زده کوونکو تاسو وینئ چې له دریو حروفو سره له دریو تورو څخه د ادب کلمه جوړه شوله او دلته به همزه تاسو حرکات وخایم. ګرانو زده کوونکو کدا هم په بیل بیل ډول سره ولیکو نو دا هم د الف دال او ب معنی ورکوي. که یو ځای سره ولیکو نو د ادب معنی ورکوي. زمکه د الف لومړی حرکت دلته و، دوهم مو د دال حرکت و، دریم مو هم د ب حرکت و، څلورم او اخرنی حرکت مو هم د نقطې کارول و چې تاسو ته ما وکروله. خوږ زده کوونکو دا هم زموږ د نن ورځې دا نوی لوست و چې د ادب کلمات ما تاسو ته وکاروله. نو خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړی وي. خوږ زده کوونکو دا هم زموږ د نن ورځې دا د ادب کلمه وه چې ما تاسو ته وښودله چې له کومو تورو څخه ترکیب شوې ده او کوم حرکات په کې شتون لري. نو خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړی وي. ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو باید په خپلو کورونو کې د ادب کلمه له نی او رنګ سره ولیکئ او خپله کورنۍ دنده مو زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس کې موږ ته راواستوئ. که تاسو کوم انتقاد او پیشنهاد لرئ هغه له موږ سره په کومنټ کې شریکولی شئ. نو د نورو د ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا هم په لوی او بخون کې خدای سپارم. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.